د لوی مهربان خدای په سپیشلی نامه د کابل نیوز درنو لیدونکو د سلام په وړاندې کولو سره مو یو ځل بیا هم د نن انتخاباتي خبرونه کې زه محمد نسیم ستانکزی هرکلی کوم. دوستانو د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي د راتلونکو ولسمشر ټاکنو بودیجه نهایي شوې او د مهال د ټاکنو حساس مواد د چاپ پروسه په ډنمارک روانه ده. د ټاکنو کمیسیون وایي دا ځل د ټاکنو 90 میلیونه ډالر بودیجه په خپل حکومت او 95 میلیونه ډالر بودیجه نړیواله ټولنه ورکوي. کمیسیون دا څرګندونې په داسې حال کې کړي چې د ولسمشر ټاکنو کمپاینونو ته د ګوتو په شمیر ورځې پاتې دي او خواهی د اسد په پنځمه چې روانه میاشت نن یې لومړۍ ورځ ده د ولسمشریزو ټاکنو کمپاینونه پیل شي. د همدې موضوع د لابس لپاره راسره دوه قدرمن میلمانه د سیاسي چارو شنونکی ثناءالله مخلص او دغه راز د سیاسي چارو کارپو سیف الرحمن حبیبي راسره میلمانه دي. د دې موضوع په تړاو به لابس له دوی سره وکړو. دوړه ته هرکلی وایم. ستړي مشي کور مدان مننه چې په بس کې سره ګډون وکړل. مخلص صاحب له تاسو به پیل کو. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي چې د دوی حکومت ډاډ ورکړی چې بودیجه نهایي شوې ده، یعنی 90 میلیونه ډالره بودیجه خپل حکومت او 95 میلیونه یې هغه نړیواله ټولنه ورکوي. اوس دا بودیجه ویل کیږي چې ولسي جرګې ته لیږل کیږي د تصویب لپاره. ستاسو په نظر دومره پیسې مصرفول او د ټاکنو بهیر په داسې یو حالت کې چې د سولې پروسه هم حساس پړاو ته ننوتلې ده، د دومره پیسو مصرفول د انتخاباتو دپاره دا به د سولې پروسه څومره اغېزمنه کړي او روان وضعیت سره به څومره مرسته وکړی شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تر هر څه د مخه تاسو ته قدرمن میلمه ته او ستاسو د تلویزیون ټولو لیدونکو ته سلام، مینه، ادب او احترام وړاندې کوم. بدبختانه په ډېر تعصب سره په هغه هیواد کې چې 18 کاله 19 کاله 40 کاله یو دغسې غربت حاکم دی، یو دغسې ناچاري حاکم دی، یو دغسې نادودي حاکم دی چې ممکن د نړۍ په ډېرو هیوادونو کې ونه اوسېږي، هغه افغانستان دی. مګر بیا هم دلته موږ 90 میلیونه حکومت وایي چې زه یې ورکوم او څه نړیواله ټولنه وایي چې زه یې ورکوم. مثلا زه یو شی درته وایم، دغه پیسې چې دي دا چې وزه اوس مصرفېږي دا ټولې بې معنا مصرفېږي. دا فقط یوازې غولولو دپاره یو ډرامه ده. په افغانستان کې تر اوسه په 18 کاله په 19 کاله نه انتخابات تر اوسه پورې سوي دي، نه په افغانستان کې انتخابات شته، نه رئیس جمهور د انتخاباتو په اساس راغلي دي، نه د وکیلانو د ولسي جرګې په انتخاباتو په اساس راغلي، نه د ولایتي شوراګانو د انتخاباتو په اساس دي، نه د ولسوالۍ شورا دا خو بیخي درک نه لري، نه د په پارلمان کې وزیرانو ته خلکو د وکیلانو د باور رایه ورکړې د انتخاباتو په اساس باندې. فقط او فقط د غولولو یو ډرامه ده. بیا وخت یو دیموکراسي راوسته، ولسواکي راوسته، هغه هم فقط دوی غواړي چې تمثیل یې کوي او تمثیل یې هم په ډرامه باندې کوي، یعنی واقعي تمثیل کوي هم نه. دلته چې دا کمی پیسې مصرفېږي دا ټولې فقط خلکو پر غولولو باندې مصرفېږي، بې ځایه مصرفېږي، پر خطایستلو مصرفېږي، فقط خلکو په سترګو کې خاورې اچولو باندې مصرفېږي. تېر وارې تاسو ولیدل کله چې هم دغه رقم ته په تیر ورځ نړیوال بانک یو راپور خپور کړ، دی ویل چې په روان کال کې د افغانستان اقتصادي پراختیا یعنی 2% وه، چې د فقر او نامنی او ځین نور عوامل وچکالی عوامل بللی وو. که چیرې حکومت یوازې انتخاباتو ته 90 میلیونه ډالر بیلوي نو دا به د خلکو پر وضعیت باندې، غروان باندې، اقتصادي وضعیت باندې څومره بد اغېز ولري؟ مرسته هم دغه سوال پیدا دي. تیر وارې تاسو ولیدل کله چې انتخابات وسول میلیونونه پیسې پر مصرف سولې، اخر جانکيري راغلي او ګډ حکومت رامنځته کړي، د قانونم خلاف، د اصولم خلاف، د منطقم خلاف، د سالم عقلم خلاف، د ټولنې د نبض هم خلاف، د خلکو د توقعاتم خلاف، د ټول څخه خلاف جانکيري راغلي. د افغانستان پر میلیونونو رای باندې هم ملاوه کړل، په پیسې هم لاړې، پالتو لاړې، خلکو چې ګوتې پرې کړلې، سرونه یې پکښې ورکړل، ټولې قرباني پکښې ورکړلې، مګر ټوله جانکيري واخیستل. فقط رئیس جمهور ارګ ته ورسوي، اجرایه رئیس سپیدار ماڼۍ ته ورسوي، او په څلورویشت ساعت کې دوی ته امنیتي تړون لاسلیک کړي او د دوی د ګټو دپاره عملا کار شروع شو. دا ځل امپاین شکل باندې مخلص د خبرو په تاییدم، یعنی حکومت خلکو قرباني ورکړه، میلیونونه ډالر مصرف شو، هلته او د خلکو پرای باندې یو ډول لوبه وشوه، ارزښت ورنکړل شو. اوس خلکو ته باید حکومت د دې تضمین ورکړي چې 90 میلیونه ډالر خلک بیا هم چمتو دي چې دا قرباني ورکړي، ولیکن 90 میلیونه ډالر بیا هم حکومت مصرفي او دا 90 میلیونه ډالر زما استاله جبزي د همدې ملت وینو له وجود راخستل کیږي.
بیا که تضمین نوی د شفاف رڼو ټاکنو یا عادلانه ټاکنو بیا بل څو دریم ګړی راځي او د یو نفر لاس دوه نفر لاس پورته کوي دا به څومره تاثیر په خپله د حکومت په هغه باندې ولري چې حکومت بیا څومره اغېزمن حکومت به رامنځته کړی شي. ګوره ستانکزی صاحب په پښتو کې یو متل دی ول خلکو په وعدې کې نه پرېږدو یو ډول زه د ناوې سره ځم عینې دغه ډرامه ده. اوس هم موږ دلته په افغانستان کې خلک خپل سر نسي ساتلی د بې امنیتۍ د لاسه څخه خپل په مرکز کې دی چې مور ځان نسي ساتلی وزارتونه ځان نسي ساتلی په مرکز کې دي څه حال دی په ولایتونو کې دي څه حال دی په ولسوالیو کې دي څه حال دی معرف دي په کمالاتو کې دي صحت دي په کمالاتو کې دي د خلکو کاري وده دي په کمالاتو کې دي په فلکونو انسانان دلته بېکاره دي دا دې په کمالاتو کې دي هر ورځ به ګناي وادوه شیدان کیږي تاسو ونل در چې تیر ورځ په لوګر کې څومره کسان شیدان سول په وردوګ کې څومره کسان شیدان سول په هلمند کې په کندهار کې په کندوز کې په ټول ولایتو کې هر ورځ انسانان شیدان کیږي. موږ هم ولزه دي باغ نه وینم تواتارو در لې موږ دغه مسایل نو برداشت کول دي وز انتخابات په دغه سی اساس پړاو کې چې تاسو ول چې وز د سولې موضوع روان ده کداغه د سولې موضوع نه وای او دغه مسایل نه وای ګرم وس هم د انتخاباتو نه بودی جپې دا کېدل نو حکومت تر تجمن دي شو ول او نو حکومت ته تا ماده کې شول حکومت دومره دلچسپی لري چې دا ژر پیسې ورته پیدا کړي دومره دلچسپ دي دومره علاقه مند لري دا یوازې او یوازې په دې خاطر لري چې د سولې موضوع ده او موږ په یوه چې د حکومت درد لکه مزه څخه خيږي ځکه نو په ټولو مسایلو کې دا پیسې چې وس مصرفيږي دا د افغانستان د بودیجې څخه کور کول کیږي کینړیواله ټوله نور کول کیږي دا پکات یو ډرامه ده یو ماما د خلکو د غولولو د پاره یو به شي چې به دا ولست واضح شي زاریان دې ته مې چې ولې زموږ حکومت هر وخت نړیواله ټولنه باندې پر نړیواله ټولنه څخه مرسته غواړي ولې د بانک جاني څخه غواړي ولې د نوري وادونو څخه غواړي دا هر ورځ چې د افغانستان ګمرکاتو ته د مليونونو مليونونو پیسې راځي یوازې د ننګرهار د ګمرک څخه 50 مليونه راځي ته پرس کې چې د ننګرهار ګمرک څخه د کندهار د هرات څخه د مزار څخه د هغه کټ ګمرکونه سره واچو د کابل د دروازو څخه د میاشتې 8 مليونه اواید مجلرو ته دغه پیسې چې ټول سره راځم کې دا بيخي ډېر پیسې کې مليون نونه پیسې کې دغه د کریډیټ پیسې چې کړ دغه مالیات چې ګرځي دغه د ټلیفونونو څخه دغه پیسې کې اصلا دغه د شاروالوي مالیات چې را جمع کیږي دغه پیسې کم ځای ته ځي چې بیا موږ هم نړیواله ټولنه ته خلک کړه کړه کوم تنظیمات انتخابات پیسې راک مې بل تکو که دغه د افغانستان د ګمرکاتو پیسې دغه چې را جمع سي د یوې هفته په پیسو باندې دغه انتخابات درې وړ کیږي بیا هم زاریان دي ته چې هغه پیسې پر خود سره نه ور کیږي نړیواله ټولنه چې کوم بودیجې افغانستان ترکی وزارتونو ته بیا هم هغه شل سل نه جه سلنه 50 سلنه مصرفيږي هغه نور پیسې برته سکی راغوي برته ګرځول کیږي دلته پکات کور زه یو شی درته چې د حسابو د کتاب سړی نسته سیستم نسته وجود نسته دا هیڅ شی نسته پکات حکومت خلکو د خطای سولو معاملې راخستې ده اوس به بیا خلکو ته وایي چې ورسی رائے ورکې انتخابات وکي خلک به غونډه تر او بس کمپاینونو ته بیره بس بل بیره بس مګر بیا هم زه په اطمینان درته وایم په دغه ګردی میز کې به دغه زما خبرې په دارشیف کې ثبتېږي بیا به هم د امریکا په خوښه باندې بیرته هم رئیس جمهور ټاکل کیږي هم به ماوینین ټاکل کیږي هم به کابینه ټاکل کیږي هم به بیرته راځي بیا به نه دلته ولسواکي نه به دیموکراسي پکات خلکو ته مېره مننه مخلصه بیرته ته درګر سم حبيبي صاحب د خلکو اندښنه هم امداده خلک هم مرني ټاکنې غوړي لومړی خو اوس دلته دوه مسلې دي چې و انتخابات د بل سوله خلک سوله غوړي دوی وایي چې موږ تر هر څه سوله مخته لومړی توپ لري باید سوله وشي او ورسته لغه د انتخابات مثال لغه مخالف لوري چې خبري ورسره روان دي هغه د مرشي په انتخاباتو کې د ګډون وکي یعنی دغه پروسه به د سې پروسه چې هم شمول به سي ټول وادوال به وکړي چې ګډون وکي خو دلته اوس ډیر زیات حکومت په دې تاکید لري چې دوی انتخابات وکړي د حکومت ویره لسولې څه ده. بسم الله الرحمن الرحیم سلام بر شما بر مخلصای عزیز و بیننده‌های محترم شما. در رابطه با سوال شما باید گفت که حکومت مطمئن است اینا از روز اولی که در انتخابات گذشته اینا سهم داشتن در از اینا ارزششان در بین ملت معلوم است. اینا میفهمند که هیچ گزینه برد بر از اینا در صورت آرامش افغانستان نیست پس بنابرای قسمی که از کمیسیون انتخابات عمل کرده حکومت در رابطه به انتخابات و انتخابات های گذشته معلوم است. انتخابات ریاست جمهوری یک برنامه سازماندهی شده از قبل است و اینا برنامهشان بسیار دقیق است افراد مشخصی ورزی گماشته شده تا ای که این پروسه انتخابات ریاست جمهوری سال 2018 را اینا عملی بسازه و به نفع آقای رئیس جمهور
اینا کار کنن و یک بار دیگه آقای رئیس جمهور دوباره به کرسی ریاست جمهوری برسانن. برای مردم افغانستان صلح ارجیت داره، چون که در صورت صلح ما میتونیم انتخابات واقعی را در افغانستان به نمایش بگذاریم. در غیر از اون انتخابات هایی که صورت گرفته، این انتخابات ها انتخابات در اصل نبوده و این حکومت هایی که در گذشته بوده حکومت های مشروع نبوده، اینا مشروعیت نداشتن و امروز هم مشروعیت نداره حکومت. یکی حکومت حکومت استبدادی است. آقای رئیس جمهور دائما علیه ملت از زور کار گرفته و از استبداد کار گرفته، یک بحث جدا است. ولی در کل خواست حکومت ای است که قبل از اینکه برنامه صلح به اتمام برسه و یا صلح در افغانستان، امی برنامه‌ای که تا فعلا هفت دور از مجالس صلح صورت گرفته، تا ای که اینا به دور آخری برسه، اینا خواهان ازی هستند که انتخابات برگزار کنند. اوس په خپل ولسم شرم دا خبره کوي حبی صاحب چې موږ په رڼو ټاکنو باندې خو اجرایي رئیس هم دې باندې ټینګار لري چې رڼې ټاکنې غواړو، شفاف ټاکنې غواړو، همه شموله ټاکنې غواړو. او ولسم شرم په بار بار په خبري غونډو کې، کنفرانسونو کې هم دا خبره کړې چې انتخابات او سوله یو د بل متمم دي، او سوله د انتخاباتو خنډ نشي ګرځېدی او انتخابات د سولې دواړه به پر مخ وړو، په بریا ته به رسو. دلته اوس د خلکو اندېښنه هم دا ده چې د سولې پروسه خلکو ته ارزښت لري، او یو شمېر خلک هم دا نظر لري چې که چیرې سوله ونه شي، انتخابات وشي، ښایي د سولې پروسه زیانمنه شي. د این رابطه آقای رئیس جمهور و آقای دکتر عبدالله همه بحثایی که دارن، قسمی که قبلا مخلص صاحب گفت، همه بحثای همون فریبانه است. ما در انتخابات نزدیک، انتخابات پارلمانی افغانستان، ما بیشتر از 1090 تقلب در انتخابات داشتیم. ما ثبوتا و دلایل مستدل به ای که انتخابات پارلمانی کابل خصوصا و چندین ولایت افغانستان باید به ابطال میرفت، ما امرای رئیس جمهور شریک کردیم. ما دفتر سیاسی یوناما را در مقیم کابل، ما اونا را قناعت به ای دادیم که این انتخابات که شده اصلا انتخابات نبودن، چون که فساد دور انتخابات از فساد گذشته بود، به فاجعه تبدیل شده بود، تقلبات به حد گسترده بود که 90% آرای ولایت کابل در خصوص و ولایت دیگر افغانستان آرای ناپاک بوده، آرای دسخورده بوده، آرای مشکوک بوده و آرای تقلبی بوده. ولی باز هم امیر رئیس جمهور توسط مشاور خود آقای فضلی لست از برنده های انتخابات اعلام کرده. بله، ولی اسمش ریو بل ادام اوس کی، یعنی د ټاکنو درونتی اپ خاطر خپل دلیل چوي کمشنران د کمیسیون بدل کړل او داسي بدل کړ چې د ولسمشری ټول کاندیدان پکې وو، دغه په خوخه دغه پرې باندې کمشنران ټاکل شول. اوس خپل کاندیدان هم په دې شکل لري چې کمشنران دوی تجمن نه دي، او یوازې یو ټیم ته چې هغه حاکم ټیم ده دغه پلویتوب کوي. تاسو د خبرې سره سمره موافق یاستئ؟ ما از عمل کرد گذشته کمشنرای کمیسیون سم شکایت و انتخابات که دیدیم، لست را که آقای فضلی از پارلمان کابل خصوصا اعلان کرده بود، کمشنرای کمیسیون انتخابات پای از لست امضا نکرده جز 4 نفر، یکی اورنگزیب و ضمناً رئیس کمیسیون انتخابات و رئیس کمیسیون سم شکایت و یک برادر دیگه که اسمشان در ذهنم فعلا نیست. اینا جز از اینا دیگه برادرای کمیشنرایی که بودن امضا نکردن، ولی بعد از این هم اینا سکوت اختیار کردن. ما بارها از اینا تقاضا کردیم، در صورتی که گپهای شما، حرفهای شما شنیده نمیشه، استقلالیت از شما گرفته میشه، پس شما میدانین که در یک برنامه رسانه‌ای شما همه موضوعات با ملت شریک کنین، ولی متاسفانه اینا مور سکوت زدن بر خود و سکوت اختیار کردن. پس این به معنای ازی است که اینا تحت تأثیر مستقیم حکومت، دستگاه حکومت قرار دارن و قسمی که قبلا از انتخابات ها برداشت میشه، تصمیم گیرنده انتخابات در افغانستان آقای فضلی مشاور رئیس جمهور در امور انتخابات است، نه ریاض کمیسیون های مستقل انتخابات. اونا چون که ای اول خو احزاب سیاسی در افغانستان اگر بر بگردیم به
مبدای کمیشنرای فیلی. احزاب سیاسی افغانستان فعلا اون موازینی که باید احزاب سیاسی داشته باشد و او مشخصاتی که باید یک حزب سیاسی داشته باشد، اکثر احزابی که هستند او مشخصات پوره نکردن اینا و آمدن اکثرا فعلا احزاب بسیار کوچکی که همشان وابستگی دارن به جانب حکومت و با خارجی ها و با سیاسیون افغانستان، اونا آمدن کسایی را معرفی کردن که امروز هم از خود سکوت اختیار کردن، جز چند حزب سیاسی که انگوش شمار افراد خود معرفی کردن که اونا امروز آن در کمیسیون انتخابات صدای خود بلند میکنن، ولی متاسفانه که صدای از اونا شنیده نمیشه چون اونا به اقلیت قرار دارن. من نحوی سبر ترگرزم مخلص با یو پختن، حکومت وای چې نوی میلیون ډالر بودیجه کابینه تصویب کړه، اوس د لیګي پارلمان ته او پارلمان بیم تصویبې بل اخره د حکومت هغه خبره چې موږ ټاکنی کو ټاکنی بم کیږي، دلته اوس یو پختنه دا ده چې د نوی میلیون ډالر ول مصرف سره سره به په دې امنیتی وضعیت کې چې په کابل کې ستاسو په وینا باندې خلک د خپل ژوند او سر او مال د امنیت خوندیتوب تمنه لري، یعنی نشي تضمین نه دي، په ولایتو کې به دوی څنګه وکړی شي چې هغلته همه شموله او ټولګډونه ټاکنې ولري؟ سنګزې صاحب ما درته وویل چې ټاکنې ماکنې نشته، قربان موسم پکت یو ډرامه ده، یو ماما د ماز خلک سره خطابسه دغه د پارلمان په انتخاباتو باندې دغه حکومت سره شخند وکړي. کم ځای ته ورسولې تاسو ولیدل چې کمیشنران د پسات په ټول سره نو د وظیفې څخه لیرې کړل، سرنوالی ته ماری فکرل بایومتری کالی ورکسولې، خپل کمیسون کارمندان وای سو سلنه رای ورکسولې، دا سره دغه سولې نو د شزینه نو مندان سموار چې جنسي غشتنې ځنی وسولې، دا مواردل چې پیسې ځنی وغشتل سولې، شه دا مواردل چې ډیرو کاندیدانو د درغلو اسنادونه شریک کړل، د دې ټول په موجودیت کې بیا کوم سالم فکر او سالم عقل دا منی چې د انتخاباتو تر اوسه پر یو تعداد معترض کاندیدان هغه دغه مظاهره کې هغه د راوزی د تحسین خیمه ویل د پټول حکومت کې دومره نر نسته دومره جرأت نسته چې دا په ځوتنو کاندیدانو ته قناعت ورکړي، منطق سره وایي استدلال او هغه قانوني ملامت کې رئیس جمهور د لیدو وخت نه ورکی، دا دیموکراسي ده، دا ولسواکي ده، دا خو دیکتاتوري ده، دا خو انتخابات نه دي، نو کتوی معامله نه وکړي، حکومت معامله ګر نه وو، ما هم د حکومت په ځان کې غل نه یو، حکومت په ځان کې څه نه ویني، نو خدای غشو سره بکښنستلی وای ورغشته به چې راځي سم مسله د خو یو کمیټه د کرزی صاحب په وخت کې دا غره رقم ته د جوړ وسول یو کمیټه جوړ وسول ورته جوړ کی کی راو دی غواړي چې ویني سی به پرې کمیټه د ټوټه د دوی حق دي، د ټولو قانوني حق دي، اسنادونه دي ورکه کې حق ولر دي، سکه حق نه ورته به خپل کوروتنه دا دومره غټه مسله ده، دومره مشکل دي. بیا هم درته وایم چې انتخابات نسته، پکت او پکت معاملګری ده، پکت او پکت پر دې باندې دی چې یو د بل سره راسي په سهم کې سره شریک سي سره یو ځای سي، دا نوی میلیون ډالر دوی مصرفوي، دا به ځانګړو خلکو جیبونه ته ځي، دلته اوس ولسته څه کول پکار دي؟ ولست هم باید لږ بیدار اوسیږي، دوی باید څه وکړي؟ دوی په سرنوشت څوک لوبي ونه کړي. ډیر اعلی، زه تاسو ته یو بل مثال هم درکوم. عمر داوودزی څلور کاله د حکومت سخت منتقد وو، پر کور باندې ناستو، ټیمونه هم جوړول، پروګرامونه هم جوړول، مطبوعاتو ته هم راوتي، مطبوعاتي کنفرانسونه به مور کول، غنی باندې سخت نیوکې کولې، پر دې حکومت باندې کولې، د موقت ادارې په لوي دا ټول شان د څلور کالو سخت نک سره سره عمر داوودزی بیرته راغلی، درې چې مور سره ډیل والی خولې ور خوځا کړل، چوکي موکي ور سره ومنل، نن حق دی عمر داوودزی د اشرف غنی د کمپاین مشر دی. شه مات دا کم سالم عقل دا مات کین اترا کولای سي چې دلته انتخابات سره نو کې انتخاباتي ولسواکي خو هر سړی به ځان پکښې لیدلی، او کومه ملګري دلته وروره واک سره تقسیمېږي، چوکۍ سره تقسیمېږي، یو د بل سره کول کېږي، نو دا بیا ولست په کوم صورت باندې په کوم منطق ته قناعت ورتي؟ ما درته ویل دغه داوودزی صاحب اوس د کمپاین مشر دی، مخکېنی مطبوعاتي کنفرانسونه یې راواخلي، همدغه غني د ده په وینا باندې مطلقاً کافر و، هم د دې وړ نه و چې رئیس جمهور پاسي نه د دې وړ چې افغانستان د خلکو نماینده وکړي او نه خدمت وکړي، مګر اوس یې هغه دی د کمپاین مشر ټاکل شوی. ټوله پروسه په عین شکل باندې قیاس کړه، دلته ګوره
انتخابات نسته ولست فقط یو مسیر پکارتی ولست مسیر دا فکارتی چې انتخابات سر پریکونی لاند کی انتخابات تراونه وزی تذکریس ټیکر نه کی او ټول په یو ځاغ باندې دا وای چې موږ انتخابات دلته نسته فقط ما ملګری د موږ انتخابات نه غواړو موږ سوله غواړو په دې حساس پړاونه کې موږ ته ټول شان سوله مهمه ده زه دا انتخابات څه کوم چې هر ورځ ما د وطن خلک په سرو وینو کې لمبیر شي دانیږي زه دا انتخابات څه کوم چې ما سر په امن کې نه دي زه دا انتخابات څه کوم چې ما سړک جوړ نه دي دا انتخابات څه کوم چې ما کلینیک جوړ نه دي دا انتخابات څه کوم چې ما ته معرفت جوړ نه دي مخلص صاحب چې حکومت په یو ډول باندې د سولې له پروسې ډاریږي ولی حکومت هڅه کوي چې په انتخابات خواته لاړ شي او د سولې پروسې یو ډول ټکنی شي خو موږ هم دا شی وسپوره حکومت اندېښنه څه ده ډاکټر غنی خپل د ټول واک خپل د واک ترلاسه کولو سره په دې پیسو سره په دې برام سره په دغه مسایلو سره غواړي چې انتخابات یو ځل بیا رامخته کړي او په دغه رقم ته غیر نامشروع توګه لکه تیر وار بیا رسې جمهوریت ته ځان ورسي او دلته د سولې پروسه سبوتاج کړي مګر زه یو شی درته وایم ګوره اوس دلته دوه حساس مرحلې طالبان وایي چې موږ راځو جوړ د امریکا سره خبري روان دي د سولې خبري روان دي هلته توافقنامه کیږي د خلیزات بیا رسیدلې دي کابل ته شه نو چا وی وای موږ راځو هغه کله چې راځي وای موږ غواړو چې دلته په سیاست کې سهم واخلو په واک کې سهم واخلو د خاورې یو دلته ماتلس کال جګړه کړې ده دلته پاتسي وي نو چا هغه سهم اخلاغه خو بیا د انتخابات نه مني هغه وای چې هر څه باید سره را سره وکړي کې انتخابات کې د سره بیا سره کې ک پارلمان جوړې د سره بیا سره کې ک سهم شریکه د سره بیا شریکه هغه خو بیا د پراخې نو په دې صورت کې د لامغه څخه بیره لري کدا غي نسول پروسر مخته سي بیا د انتخابات نس کولای دغه په صورت کې کبي انتخابات روسته کې د یو پیسه چانس نه لري چې بیرته د جمهوریت راسه چې بیرته وګټي نو په دې خاطر باندې غواړي چې د پروسول پروسه بوتاش کې او په غیر مشروع ډول باندې بیرته ورسه جمهوریت ځان ورسه ډیر مننه مخلص صاحب حبیبی صاحب یو اندیښنه ده هم د چې اوس تاکني حکومت هر څه چوي اوس په واک دی یو ډول به ورسره څوک منی څوک بینه منی د احزاب وکړه د احزاب د ریس په دې مورد کې څه ده احزاب تر ډیره پورې یعنی په کوم لور باندې خپل کاندیدان دوی کوم لور ته ترجیح ورکوي انتخابات که سوله احزاب سیاسی افغانستان معتقد به ای هستن که در افغانستان باید صلح به چون که صلح ضرورت اصلی و اساسی مردم افغانستان است بعد از صلح اونا خواهان انتخابات هستند. هیچ وقت احزاب سیاسی افغانستان و ملت افغانستان خواهان قربانی شدن انتخابات در مورد صلح نیستند. نا میگن که صلح و انتخابات چرا ما دو گزینه بهتر اردوش نداشته باشیم؟ هم انتخابات یک گزینه است برای مردم افغانستان ولی انتخابات شفاف، انتخابات عادلانه، انتخاباتی که واقعا رئیس جمهور به اراده اصلی و عظمت اصلی حکومت پابلیتینګر لري چې موږ دواړه گزینی باید پر مخ یوسو که انتخابات یو اصول دي او رڼی ټاکنې دا همیش خپل ولسمشر اجرایی رئیس د ولسمشر مرستیال سروردانیش بحث از اینا بحث کس قسمی که قبل برای شما گفتیم بحث های عوام فریبانه است و اینا وقتی که مذاکرات صلح را میخوان چرا اینا بفته های به چندین هفته بعد برنامه صلح را واگذار میکنن که ما یک مجلس بین الافغانی را تنظیم میکنیم میتونستن که اینا تا امروز در رابطه با صلح با امریکا توافقاتی که دارن اینا کنار میامدن و بحثای خود پیش میبردن وقتی که اینا وقت ضایع میکنن یا بله مهم مسئله حکومت دائم طور پدی پوره کرده در چید احزاب و مشرتابه یا مشران هر یو دلته د ځان د پر ځان خودنې د پر یا ځان ته د امتیاز اخیستو په خاطر باندې هڅه کوي په دغه پروسه کې ځان دخیل کی او یو ډول د پروسه له خندونو سره مخ کی چې خو مثال هم دغه د بین الافغانی خبرو د چې د افغان لوري نه تقریبا 55 کسیس پلاوی ورغه او د طالبان لخوا 30 کسیس پلاوی وو دوی دغه ډول یو خبره کوي د دلیل وړاندې کوي حکومت آقای غنی که در مدیریت کلان امریکا قرار داره دائما خواسته تا احزاب سیاسی را در افغانستان تضعیف کنه احزاب سیاسی و نهادهای مدنی ستون فقرات یک جامعه است و جامعه ما است ولی متاسفانه امریکا تانسته در خصوصا در 18 سال گذشته و خصوصا در 4 سال حکومت آقای غنی بحث احزاب سیاسی را بیش از حد زیاد در بین مردم کمرنگ بسازه به انواع مختلف احزاب سیاسی را اینا بدنام بسازن ولی اگر اصولا آقای رئیس جمهور میخواهد که در توافقات صلح
یک هیئت درست را معرفی کنه بسیار آسان است. اونا میتونن که با پادرمیانی احزاب سرنوشت ساز در افغانستان حکومت افغانستان یک هیئت کوچک روان کنه. مخلص وقت مفاید است دلی د جنبندی په توګه کراته وای چې بالاخره ولسی جرګې ته څه کول پکار دي د بودیجی سره څه رقم برخوردو کی او په خپل حکومت باید څه وکړي. زما پر ټولو باندې ږغ دی، پر حکومت باندې، پر نړیواله ټولنه، پر ولسی جرګه، پر ټولو باندې چې اول د انتخاباتو دپاره تاسې تصمیم ونیسئ کومه بودیجه چې تاسې په میلیونونو ورته ځانګړې کړې د دغه باندې تصمیم ونیسئ. لومړی یو سروې وکړئ چې آیا د افغانستان خلک څومره زړه ښه کوي، اعتبار لري، باور لري چې انتخاباتو ته راوځي که نه. د هغه څخه وروسته بیا راسئ چې انتخاباتو ته ولاړ سو. خو زه په دې باور یم چې افغانستان خلک انتخاباتو ته نه راوځي. دا پیسې چې مصرفېږي دا بې ځایه مصرفېږي، ښه دا دي چې دا پر نورو لارو چارو باندې مصرف. ډېره زیاته مننه مخلص صاحب. حبیب صاحب، د جنبندي په توګه تاسو خپل نظر راسره شریکوئ چې څه کول پکار دی، وروستۍ حل لاره مو. نظر ما ای است که حکومت افغانستان باید به پروسه صلح و صلح تمکین کنه. بعد از چون که ثبت نام تقویتی حکومت معلوم شد بنابر انتخابات که اونا آمادگی به 2 میلیون نفر ثبت نام 2 میلیون نفر گرفته بود، ولی 229,000 نفر که یک رقم بسیار کوچکی از ثبت نام کردن، پس از این معلوم است که ملت در این انتخابات سهم نمیگیره. بهتر است که ما روی گزینه‌های ازی فکر کنیم که چه رقم حکومت اعتبار دهی برای انتخابات میکنه و ضمناً در رابطه با کورم ودان ډیر زیات مننه تاسو ډوړو قدرمنو میلمنون چې په بس کوم را سره ګډون وکړ. درنو لیدونکو له تاسو هم مننه کوم چې د خبرونه تر پای شی بور سره پات شوې. تربیه تاسو درنه حضور ته زریګم پلو وبخون کې خدای مسپارم.